السلام علیکم مرګرو، الله مو خوشاله او آباد لره. په بنو کې مې یو مرګری و، هغه مانه سکر زغستی و. ما سره په یو ځای اوسېدو، دکان نه سودا کوله، نو بیا هغه چېرې لاړو نو بیا یې وخت ډېر وشولو. نو ما راشه د هغه به پوښتنه وکړي که چېرته هغه پیسې درکړي. نو زه چې لاړم بنو ته، نو هلته کې خمزداره حجره وه، او په هغه حجرې کې یو دوه سپي ښه غټ غټ تړلي وو، او زرکانم پکې یو طرف ته و په پنجرې کې، بل طرف ته سنځریم ګرځېده، او حجرې کې یو سیډ ته چې کوم دی یو اتلس کسان ناست وو، هغوی روټۍ خوړله. دوه بجې وې، نو زه د سیډ ته کېناستم او هغه ملګری مې رالو، ما سره کېناست و. یو کس پکې داسې و چې په خپه باندې ګوډو، او هغه هغه بوټو ته ګوړم کولو، اوبه یې ورته اچولې، او هغه مېلمنو ته به یې روټۍ موټۍ ما خوا دېخوا کې خوله. د سره زه کېناستم، ګپ شپ مې لګولو، دی بیا لاړو، ما ته یې روټۍ را وایسته. دوه نیمې بجې تقریبا شولې چې روټۍ مې وخوړله، نو بیا ما ته وایي چې چای مې تیاری کړي دي. او روټۍ مې چې خوړله، نو دنه ما سې پوښتنه وکړه چې یاره ستاسو دا روټۍ ډېره مزیداره ده، ما ته دنه ډېره مزیداره خوشبوي راځي، ډېره پسته ده او ډېره ښکلې ده، پخ شوې ده. تاسو کور کې روټۍ نه پخوئ، د بار نه راوړې ده، تنور نه؟ د ما ته وایي چې نه، دا خو مونږ کور کې پخو. ما ورته وایي چې ها، نو کور کې داسې دومره لایقې ښځې ستاسو شته چې ویي زما یو ورندار ده، او نو هغه دا روټۍ پخوي، دا مېلمانه مېلمانه ټول د هغې په سر دي. د حجرې کارم هم د هغې په سر دی، اخلی پخلی. او کور کې مو یو درې غواګانې ساتلي دي، د هغوی پیلې شله، هغوی سوری ننور ته کوله، نور نه سوری ته کوله، د هغوی د باد باران خیال ساتله، د هغوی د اوبو دا ونډه کوله. او مطلب دی چې هر څه ذمهوري د کور د هغه په دې ده، او بیا که هغې ټیم نه لږه اوزګاره شي، نو بیا کپړې مو پرینځلي، دا کار دی. نو ما ورته وویل چې تاسو دومره نیکمل او اندار موندلی ده، دا تاسو کوم ځای نه واده کړی دی؟ هغه راته وویل چې موږ خو واده نه دی کړی، دا دغسې راوستي وه. څنګه یې راوستي وه؟ وی زما دا سپی چې کوم ولاړ دی، دا زما ورور جنګتلو ته بوتلی و، او هلته کې چې کوم دی کاړه وه د سپو. نو په هغه سپو کې دا ورور مې دا بل د دې ورندار د ورور سره اخته شو، په جګړه شو، نو د دې ورور چاکور وویستو، زما ورور یې په چاکوانو باندې ووالو. په دغه ټیم کې ما د روټۍ نه لاس اوچت کړلو، او بس دغه د خبرې ته مې خیال شو. وی په چاکوانو باندې وولو، هغه ټیم کې هسپتال ته مونږ یوړو، خو هغه پاتې نه شو، دغسې و بس مړ شو. چې وفات شولو، د دې ورور درې څلور میاشتې جیل تېر کړلو. جیل نه چې بیا بار راووتو، بیا په مونږ پسې خلک لګولي وو چې روغه دې راسره وکړي، روغه دې راسره وکړي. نو هغه بیا مشران کېناسته، او د ده دغه خور یې مونږ ته په سوره کې راکړه، دا چې زما اوس ورندار ده. او یو یې غویه راوستو حجرې ته، په خپله راغله، او مونږ نه یې معافي معافي وغوښته. بس مونږ معاف کړو، مو بخله. نو ما ورته وایم چې ها، نو دا د دې خاوند کم یو دی. وی دغه په یو خپا باندې چې ګوډ دی، او دا بوټي موټي چې اوبه کوي، داسې ساده غوندې کې و. نو وی چې دا د دې خاوند دی. زه بالکل خاموشه شوم، ما هیڅ خبره نور هم دغه سره ونه کړه، او بالکل خوله مې بنده شوله. راپاڅېدم، ما ورته ما ته وایي چې کینه، ما مې ورندار ته ویلي دي چای ته پخی، او هغه چای به اوس کې. ما یې نه، زما خواته نه کېږي، نه مې ورته د کرزی نه ووي. خو دومره زیات خفه شوم، ما چې عجیبه خبره د پښتنو چې مونږ دومره تکړه خلک یو چې په سپو باندې مرګونه کوو، او بیا په روغو کې بیا دومره بدې ورځې اغستي وو چې بیا ورته خپلې خویاندې ورکوو. نو زه چې د هغه نه راوتمه، رخصت مې راواغستو، او د حجرې نه مې خپه بار کړه. نو ما ته د دیوال له خوا نه خپل خیال کې یو آواز رالو چې په سپو مین ورور ته مې وایا، ته خوشحاله اوسې، زه خو د غر کپر ککړمه، آباد اوسې.